خلیل د سه باران د کنه او فلا زما د بیر چریګ نه بالکل کڑکای سره نږدې ده نری نری باران ساس کی ور درازي وای خلیل کاش نو سره سره جان د نری نری باران د نه کمرې ترازي زما د بیر ته بالکل کڑکای سره نږدې ده دا وګوره خلیل دا وګوره خلیل دا وګوره بار باران زما بیرو خالی مجھے مارو باران دے نہ سوچ کے وہ کرا جی نشے کوم د غین بزور کوم سمې کوله شي راشه وای غین نه لا کوم راته دا بیا ما غږه اے 20 روپے دیاری کې د غلط دل تراشی ما د خبر کې دا صرف کول نه دی اخیستې دی باندې پهله پیسې ورګه اخلي بیا بیا چی کې کنا بیا به برداشت کې خلک ته سرګټ نشي برداشت کوله ها مونږ دا بارانه مونږ نه بل بیرته ګورو جلا راځي چې خدای سو بوائے فرینڈ مو وے سو مو وے په دې زندگی کې باندې باران کې غور زرا دی لایف نستر لایف بن کو چې بغي کې غور زرا براته و نشته سو وو نشته ایتي ګامل ګرځي تي ګان نشته وترا په دومره چې په دې نشته و مړه مېرمنې و نه مغې بغټلې ما بسټلې خو چې وې خو کنه ته خو نه ها ته مغې به ګټلې ما به سټلې خو کوې کم دې نشتا او کایم تاسو دې زما سلشت خلیل را کایم تاسو دې زما سلشت واخ خو ګمانه داسې مې ارمون دې د تا بل ورځ راشه شو ډېرې دې کړې شپه شو ډېرې دې شو په بکالو کې تو له زابل ورځ لاندې دکان د ما ماستر اوړه غناغي نه زیات ماستر اوړه ابل ورځ یو کیلو شو د فری کې راغلو دا وې زه مونږ شو د ټرای کې کو خوخ دي شو بیا زه مونږ نه وړه زه شو د نس زه شو د موس کوم نو الله نو چې پلار ورا په بیا ګرځي سره تم چې شو د موس کوم بیا ورا په دې چې پلار ګرځي ګاز ټول د ولډې مو گئی دا خو زه یا ویلکم دغه ته غن نه آیا نو ورته دې ښکای خلیله پنیشمنت ایا ډوډا به جک شو دانس په خو اخیری شو اخیری ولا زما اکاونټ غي کنه ما ته پته نه غي ولا کا وای غي شه دو کلاړو بیا ام کلاړو زما اکاونټ در کوم نه راځه او بل ورسته له بیا دې را کړو و سه پوری لایف نو عمر اغلی نن لایف رااله ونه چې دا پرین وی غاده مو ته غرب کو چې قائد دا هغه و بل اکاونټ نه لګ ساتراله ما غیم رااله بیر کو اغه وسنان کیږي او دام رااله بیر کی زبر سکو دا زما می نوال بس کوي دوی مو بمړ شي او ګر پر اس کا سونی یو ګل ما ګر ټول دا بس دې تکای خلیله
خلیل پنیشمنٹ ہو رہا تو وگا جان ہاں ویلکم اتل تک من آئی تھنک مل گرے ٹول ڈبل ٹیپ دے سکائے اچھا لس گولان گاز بدل بدل کاس کئی دی تھنک مل گرے سپور اس کا سونی گول ڈانس مل گرے عزیزا چپ واخی گٹو می گیم نہ دے نہ گٹل دے وام گیم دے نی دمرا گاٹو گاٹو سکورو نی وگٹل دی ائی چتا خدی گیم وگٹل دے اپ پنیشمنٹ تا کام تے ما تکے ہاں You go, Vitamina, welcome, Malgari. Gas double, Gas double, Gas double. I pin down one game that you got, Malgari, 5,000. Who give the room when the Lord of the Hiri game, the Malgari to the Hiri can dance for Waku. What's up, Bishop? What's up, Nasty, huh? Huh? What's up, Razor? As you guys, Boster, okay? Now, what do you got the Boster at our Lego? Now, Moa, as a mug, if the rancher, Tom Nazi. ای دو خبر افغان قربان د شم برو دبل کې ملګری ته دبل کې دبل کې دبل کې ملګری دبل کې ته دبل کې مری ته ګریو کایدی کایدی فیک شتانه بچای چې میګل تاسو ګایز ګلګل ګلګل پلیو ګایز دبل ټپ واکه ملګری سیدو یو منټ خدي یو کس کومنټ کله دی له جواب ورکوم وای کې په سوچ درسو شکورا خپل خور ګمانډه باندې مکو قربان زستا خور نه وار دی ویلکم دوی وای چې زمو خو یان دی خلکو سره په پیسو شپې گئی دا به هم گئی منل د ټوله شپه ځان ذلیل تباہ او برباد کو د خلکو سل کنځلی واورو د ځان نمو دغه جوړ کلی چغي واو چې یو ګل او دوه ګل دا مونږ دی له بارا کو چې خلکو سره مونږ پیسو شپې وکو بڑوا بچیا آ پر دس جوز قاعده دے داسی مونږ د خلکو سره شپې کوله مونږ له دی وش په خلک لس لا کم را کوي مونږ بدل ته چې غنه والے ځان به عمرې نه خو غواله آ ته چې خلک یو سات تکلیف مون تر والے یو سات تکلیف سه خوان به مو مخیستل تکلیف د سه خبرې آ خوان دا کې کې دا کې ضرورت دی حکمانه دا کې خوان دا کې کې په دې وسات تر والے کې کدو ته کې بڑا داس ګران کار خو نه دی قسم نه په داسی داسی خلق نشته دی چې 50 لاکھ ډیمانډ مرا تکلې زی په میتیازم نه کوم په داسی خلقو ورا دا ځان له مرای خو کړی ځان له په سر باندې درد کو په تب کې په بیماری کې راځو ځان له لستې ته دې کې چې په تاسو ستا خیان دی په خلکو سره په پیسو شپې کې هغه مونږ نه یو داسی جوز کې د خپل هغه داسی ګوربار سار سار کی مونږ د لایف بن کوش په مونږ سره خلا بعد هغه نه دا سبا ګل ته شو از مار کې دا سي ګړې زو شو دا سي سر کو تا ګډې دي ته تا پر دلا آیا پاک دی خلکو ته هدایت دنه کی وکړو د چاچی زما بارا کې غلط سوچي الله پاک ته ورته هدایت وکړي او کني کې خدای په خوره و شرمې امين ټول دا ورته څه کوي خو ګمانه چې موږ تاسو په سوچ کې چې څنګه زه ښکارم کزا غسیم الله دې ما او شرمې ما نس خسوي ګول ګول منګ دل ته مړه سره خوند د پاره مستۍ د پاره راځو دا وي ګل دا دوه ګلان راولې مړه منګ دل ته سوګ ډبل نه کولا وای دا غسی اپرین د یو دوه تل کې چې د کونه والا ځای ما شو دې مسته مې چور کړی وي هغه غریب پنجابي سړې دې هغه ته نه وي ګاز ډبل کې سوکستا چې اوس مړې پښولې ځان چې خو ګمانه پنجابيون دې ډېر ملګري ځکه چې هغه سره سلاي 3-5 سلاي دې نه کوم په الله کې یو پنجابي به مې ملګري او دا خبره ده ماشه په موبایل کې چاره جام په ختمې دوه دي سره ګاز ډبل کې ماشه موبایل کې چاره جام په ختمې دوه دي دا یې د فکان را به باندې کو اخري ګیم دی چې دوه نشته چې ولا کوي یا ګله مې ما مودیټر کپلی بل دا دومره مودیټران دي ما یو دوه مودیټران کړو ټول ګسترانې را بلوک کړی والا صدیق الله ګله منا بچای خوندینه نشتا سیدو زند نه سړی ولا نه چې بچای پان نه کیچې چې تو دان شریکان نه نه کی عظیما
نظیم یو کې و درګه یو کې ولاخ کارو غلو کده خو د 15000 خپل کړو کې زمانه څه نه خو فهیمه زما ملګری دی استاد خور یار دی 5000 دی ټول د اخیری ګندې ملګری یو دا وته نه خو ور خرم کې کنه نه وی هڅه ما ور خور پای خو سره دی خو دی منه خو ګای سو بګې 1000 پته او کوي چې دا سټریک می بچي بس خلیل سمزي ما یواز تو یو لا کرتا پر شاد نه کټکاو می نه رته آی و خلا پتو خو می شهید کیږي خلیلہ و خای کرا خو ګمانه نه یو خلیل دیار دیار می نه میړه می دی یار ستو وای ها ته ان شاء الله تعالی ته دې بچو زمه دتا سو تعالی دای دای به ته دې خوان ساتي ما زما درادلون کی نسل بربادی دا د دې نه بزن نسل را خور هم بد نه دي چې زمو د دې نه را خور چې هغه بل اسه فساد دي خلیل چې مو تا نه نسل را خور چې هغه بل اسه یا اوان ته ګر دا یو وي ما سره نکاح وکړو خو دې برباد کړي خبرې سره کوي څنګه منځل ورونه اوکې د خلیلا اوکې د جانو خاص په ولاره دیغه ما به سي ته په کوم ځای ته دانس او غاخته وشي څه ما مال کا په څوک ملري کو سوري زړې سوري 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 والا مو ډټه کر سم شور لان شور په الله کر سم بس تو بس زړې سوري ما درته لا کا دو خو څه یو څه وکم ګر ټول دا ورته کوي خانه داسې په خوګه خو الله کا دو دا پته نه وځي ته څنګه لري شوی بس ټول دا ورته کوي خو ګمان نه ځکه ان چې باندې کو نه را نشته چې ګلا کوي سپورت سیګ بیا ما ته خو خوب نه راځي خو خوب نه پاسې دلې نه پاسې کې په متارتي خپ خو ما خو ته د نیم ساعت به وکو نه را بیبي اپ سه باندې کو سیدو کې د نیم ساعت بس ټول در سره ډبل ټیم وکړ دا یو کله تاسو خسته بل اکاونټ لیکلې وای ته کې نظر اعظم او تلاش کا تمل کرے دبی سوری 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 قسم دے ما ته نو پته زړه اگر یو شپولاس کا سون شپولاس او تلاش کا سون او تلاش ګلو راځه تلاش ګلان سجاد راغله سجاد وای داسې پنیشمنت بوس په خلیل کوم غنا سجاد وای ګور اس مړې دې ته ولم کومنت یو ګو گایز اټار ګلان میرمنی وغم سو کڑا بلم نکولا وی آ کنا دی خا کو تا کو نی جامو پر وی کوا شوکی جامو او کا پلر دی دی دا بلا بیا خلص وی سای دو وی بلا کاونی یاری گم زنه خانه وای گتل سوا کو متا خان وی تروغلو دلا کچ اوکے دا زڑے زگورو افغان ویلکم دار خان آئی لاو یو قربان دا شم خانا قربان تا دای نامر خانا برو منن آئی لاو یو و دی و یار خانا ما کا قربان دا شم آئی لاو یو جی گرا تا دای نامر قربان قربان خانا سر وکم مصروف پہ کنا بس خانا دوبرا بیسا فوٹ پکڑو قربان دشم I love you گیس ٹول در سر ڈبل ٹیپ ہو کے یار دا خبر ہے دو بنگا شب کرن شریف تو چھے تمرا گاڑ وار کے غاگے کی خالہ کاتا کہ نہیں خخا کرنے او چې سیدا د سره کې کرت او ورته کې شروع کړل واس د دې ځان هغه د کمپنۍ ته ودی نه معنی د ګلمانه سچې زړه د دې غاټه باندې خبرې ترې شروع کوم آی که سونه دې شي
اغا ما جواب راك يوم بلوكا مانه يرى واخوك مانه ويا خليلان ولا راسم بنشمنتين انا واكر الخانه سر وكان بنشمنت وكان كناتي وزيكا خليل اوس داغي په مخ کې دروغ سلوي او پنشمن می در باندې کړي اوس وای په مای پنشمن دې کړي مړ غلیلانو ما و دې لا حسابونه مړ یې غویا نایته نه کم ما پکړې نایته نه کم ما پکړې دني ولا ما پکړې وی وای چې نو پنشمن جاي بلاګ هم کړم پنشمن دې مړ باندې کې دا څه خبره ده بلاګ یې کړې تا په فکر کې به بادا ورا خلیلې قسم بالله ماته خی ها ماته خی خدای دې پوه که یو نه بلات در سره خو بیا شو او هو ټریپل کې را تباز پلی ګایز ټول در سره ډبل ټیپ وکای مړ مال بم خو دې سوکرا ولی نو پرابلم بیبی وګمانه دڅه دې په مسلمان کې تر خدای نه نار وستلې دې چې پنشمنت نه دې کې دې ته مرزي ورکې سا ته سام د نصیب دې خوي نه نه ورته وایه کای پنیشمنت خو صحیح چې اکاونټ مې پینه بیٹ گئی دي سی نو پرابلم دې پنیشمنت کو ما تیس مسله نه پنیشمنت ټول دا بس ټول ملګری په دا ټول ټیک ټاک کې یوازې نه کسان دغه د خان په نوم کې چار دای چې مونږ نن ولې د په ټول مون سړای دې صحیح دو چې دای په نوم ما کې او یا زره د کتیا زره ګیټینګ وکړو او کسان دې خپل هاي وکا یا کپو وکا مې په لراشه کړې یار یو زمره خورا ته ولا ملګری ټول دا بس دې څه کوي دای دې سره شیر کړي ګایز ټریپل رالو یار ملګری ټول ډبل ټیپ ټریپل دای سیدو چې هغه خو ته چې غوالا فان کې دی ډبل ټیپ ګایز ور لاس ګلان جار خانه قربان دې شمې لاو یو قربان قربان ملګری څو ور لاس کسون یو یو ګل خلی ډبل دې خلص کای خانه لاو یو جار دې شم خانه ګایز ور لاس ګلان والله ما نام دې خانه ډیر سپورټ وکړای لاو یو ملګری څو ور لاس کسون یو یو ګل نور وخت بیا بل شیر بل هی ماته ته کتر ته او هغه کی سای ملګری تری پال کې بس مسلمان دي ترون دی خدای پاره تری پال کې بار دې کې جوړ کی دانو منا مسلمان دي ترون ټول ډبل ته څه کوي بل کوي ای دا سی رب تا ته وای چې پدې پنیشمنت ما کوا نور باندې کوا ولا ما سره دشمنی ده بل چا سره لې چې بنور وي کوا صدر تنه وي ما ته وي پدې ما کوا قربان ده شم کومر دی کما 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 دا سره بل ګیار ملګر تری پال کې چای تری پال کې چای تو نا ولای کې چې یو رغه کې زب مت پته لګي ملګر یو تری پال تری پال کې ورته تانک یو مفال ورغړو
वही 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 महफल अता तो दर कम दस की कमाने पाया खलीला तो पे का दरवाजा सा पाया मरे जता तो नशेख कारम खुदे दे पुआ का पेप्सी कम हम तासुआई जी दा शराब کله چې موږ په نن خو مې بالکل په یوه زمانه ودرېدې دغه چې خدای پر رزق لکه داسې پوهېدلوري وه درګه چې وخت وي نو چې نن څه نه مړه ده صبرې کې ته صبر کړه هغه نورې کپړې اغوندم پرون مې چې اخوستې وې بیا راځم ترې تا لیدلې وې پرون چې ما کومې کپړې اخوستې وې نه والا ته یې روغون دا څه کې مې کپړې دې اغوستې دي بس ته صبر کړه بل ګیم پلی کو بیا اغوندم ګایز او بلې او ګای خو ازمره وره ته سو کولی ته وره درازي ازمره وره تا زئی تا ولم خدا خو ته تا د نوم هغه کې تا ما سره پرومیس کړه تا قسم کړه چې زه به درته ولم ته ولم کدی ته ومه نه وشت خو ته وای خو ته خو لږ کې گزارا در وخت دومره یره زړه سوری قسم دې ډېر په غلطۍ ګرانه لری شوی زړه می سم خپه شو ما جدا مان څنګه مونیټر یې نه لری زما هو دا غدري د زړه سرونه دې مونیټران ما دلت می یو ملګری په غلطۍ ګرانه مونیټر یې نه مستر باین ارغلو ځین چې کړه مستر باین خان سره تر او تړلې دی او کوم مستر باندې تو ولا مې ډېر وخت نه ولاي بس څه بوې کاته به سره غږی دو صحیح دو ډېر تر اعظم ځان نه ناوې جوړوم ښه صحیح دو صحیح دو جګاره دامه تیارې دي هغه ځوانه ا کوي دا یو کمنټ یو ر قرآن ما کوي چې تو شه وې نه صحیح دو پاتې شي دا څه خو یې تیرې زغینه خو نه دي دا څه خو په اغه نه دی پخ کړه چې دا د کریستو څخه په نوم سره امدا ده تای ټول دا ورته دې سکای په لا و به چې دا څه په خطر دی اني چې مې تر غوندې دی ما چې ګور اکی دا ځای ته نه دولته دا خانی آی دا غي چې دانس ما پکا او پنیشمنت ما پکا پنیشمنت ما ته یو غام کو نه وی دبل روغ د خان خبره مې بیا په کورلا وانه شو متولې ځکه چې ملګری یو دا ما بوکا یو چې اخیری کې دانس کو دی شته اخیری هغه ته حالاتو کې کله دا هغه چې دی پات دبل ټپ دې څخه ملګری یو چې ذمہ دار بدل کړي چیرې لړای ملګری څوارلس کسونی یو ګل ملګری پینځلس سوه کسونی پیندلاس ګولون ملګری په شریکه جدا جدا کسونی ګول ګولای ملګری جدا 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 ملګری او پیندلاس اوس را دغور ها واو ملګری ته ملګری ته ته ګور الله اکبر ملګری او څوالس ګولون نه بل مونږ نه د پزون بیا غته والی الا ملګری څو ګولون کاندي نه څو مې کپڑے بدل کړي ترے صرف میں کپڑے بدل کر نور میں سو اخلا وہ ایدے نہ دلے دے سپورٹ آسی کہ خدا پا خوا دچ در پر سر وعلیکم سلام پر پر جی گاز ٹو در زرا ڈبل ٹیپ ہو گئی اس کو خستے سے اس کو ڈبل ٹیپ ہو گئی گنا یار ہاں ورتے ہوئے اس کو خستے سے اس کو ڈبل ٹیپ ہو گئی گنا جی ڈبل ٹیپ انشاءاللہ دا نانان دے جبل علی دا باران دے نن له سم شریف په بيبي جوړوم ترې شریف په بيبي د ځان نه جوړوم بيبي اجي د ځان نه جوړوم او پرزیدنت آی پرزیدنت ویلکم تو کو چپ لو آ کم پرزیدنت او کې شو بچا علي له راځه اوس مینا وکا اوس دې نا وکا ما شاء الله
भाई अज्जानू ना जोला के कुछ अस्त्रा नुस्ता दे का ना और खला खली लगा दा बारान खली सामो को गोरी का ना खली लगा चे मखामो को गोरी ओ खला दा जोड़ दुम रफन कई ता तस दा सोत से ये ना तो का गदो सलादो काटन दे दा चाय आओ का ना को तो गाइस को दा डबल टैप हो गई تکی مار لین دای پا تارا پوتو تا دار بر رو گوڑا والو نمید چه وکی سو ہماری پوتو تا تو تکرائی بر رو گوڑا والو والیکم دی سلام خاوری تانا ایسا اول دای بچه خاوری لیوانی جوری بچه تا زای برو باری اینو طول وی لپتی سر اخپل اخکار اینو پتی سر اخو خود اخپا دی بریخ خود آقا دکی دی داغا شری پا بی بی ام شری پا بی خلیل گورا چیز دسی ستا ناوی شویم کنا دسی ناوی شویم تراشی دا سیرا نورو دا لیتا خلیل دا دوادش پس امرا خوگئی گنا سلای بلکل پا غنا مدی کیا چی پا چکلیت و اکارو تاسو ما دوی دا دوادش پا ولی خوگئی وجه دا د جنات خصونه یو اخی صاد یو برا خدو دا په حلال نه خوي پیدو ها دا په حلال نه خوي خامه خبو خدای مړه د دینه خو بیا غبلش پړي را خوګوي چې بینې کا در سره وي بینې کا باران شو پټین ویلکم باس پټین د روغ لاله ور رسیدل ان شاء الله مګر ټول ډبل ټپ دې سکای چې غپ واکو ډانس پور ټول ډبل ټپ وګي پلی له بار بار د زما جړه راځي دګ دګي وای اسکا پاشن اسکو هټ امین سندره والے گاوا کما اغا من الفت سندر والے گوا کم ایوا دایا جان ان را والے نو بیا بار ان را والے چزو ما یا امین الفت سونگ دایا جان ان را والے جند ویلکم ویلکم اگر 5000 دبل تکے مگر چ دبل کرو شی ټپ کای بس ټول د سره ډبل ټپ وګړي مړ سترګې میرا و وای ډبل ټپ د سکه مو ګر لوانګ ډبل ټپ کای ګاز ټول د سره ډبل ټپ وګړي بار کرا و ورته سترګې مسلمان مخزیق ملګری چې د 5000 کې پلیټ چې دانس ته جگہ کو بیس لښ کې مستی په روغلا دا د شان صحابه بچا آی لوف یو خلیلا دانس ته چګیګا پنیشمنت در باندې رالو په دې بل گیم کې ته شای نه سوا سکور دے دای پنشمن در باندې راغلو پدې بل کی را روان کی مڼا وتا چې روان کی مڼا ډیر چې دې شروع کړې غریبا چې دا باندې تدا دې سدا سے غوته ونه بس خو ګمان دې دا سدا سے غوته ونه بس چې خلخ په نه وي دا سی یخ باران وری کی پدې کې جم زخه لګي ګم دا غو بزول وي مو چې ګارم هغه ته وال خامہ خاطه دا څه څه کا نو وی دا سی پاسانه بچائی ای غا کاون د ګاډي واد چارې د برتب د سکه ملګری یو دبل سی روشي ملګری د برتب د 5000 پور د زو به بوخاره مور کومه د تمو ته کین جیر نه تا نه سل پسل و غیم برتب ستا خور بلار بکم آفرین وته چې تا پاغه مر سه و درګن کنه
اوکې د بچا غاډې واده چار اورېج نه لا کاوند د بچا شرک دانیا په لوک لوخ هغه شرک چار څه په لوک انداو بیا ان په لوک انسه دا هغه څه کنه چې ملګری نه ورو کیږي په دې می وي دا مو کتلې دا غاړه لري دا غاړه څه ته ورته دې سکای ا خلیل دا سه خسته ډک سیرګړ دی کنه دا خیر وغایم بدل بدل कुंडी दबल कुंडी आपसे प्लास्टर ट्वेल्व सर्टिफिकेट